الحمد لله په یو شکل د اشکار التسام په خپل هغه به دغه نه راغلی وای یو نورمال عادیر وزنی مصرفیت ته او دا مرکز سر ګرانو عزیزانو دوستانو کتونکو تاسو هم کولای شئ چې د امدې شیبې نه وروسته ټلیفون وکړئ او ډاکټر صاحب سره که پوښتنې هغه مطرح کولای شئ. ډاکټر صاحب د مهم شی چې موږ ته ښکاري هغه یو دا دی چې د افغانستان غوندې یوه ټولنه کې چې جنګونو په ازدادو باندې ټوټې ټوټې کړې ده او دا هره ټوټه بیا یو هیواد په لاس کې نیولې ده او د بلې ټوټې سره یې جنګوي. په دغه ډول حالاتو کې د دولت د ارزښتونو او بنیادونو د خپو غورځول فرضاً دولتي صنایع، دولتي شرکتونه، دولتي ملکیتونه، فابریکې یا د دولت په مټې غوڅول دا پخپله د یو مرکزي قدرتمن پیاوړي حکومت چې هغه د افغانستان د اوسني وخت اشد ضرورت دی د دې وهل ټکول او بالاخره وژل دي. دا نظر چې د آزاد بازار اقتصاد د دلته وي په لندن کې دی، په پاریس کې دی، په هالند کې دی، دا خو بیلې ټولنې دي. په داسې یو هیواد کې چې هغلته څوک حکومت نه مني، نه یې د اسلام د نامه لاندې مني، نه یې د ملت د نامه لاندې مني، نه یې د سوسیالیزم د نامه لاندې مني، نه یې د شریعت د نامه لاندې مني، ته راپاڅېږه د دولت سره چې په لاس کې هغه قلم او کاغذ او قانون او صلاحیتونه او ښه اوس به ته ګورې چې په افغانستان کې تقریبا په دغه تیرو دیرشو کلونو کې دولت هغه کلتوري عنعنوي او حقوقي ارزښت چې افغاني جامعه کې لروده هغه بیخي د لاسه ورکړی. دولت په داسې یو شي باندې بدل شوی چې عام خلک داسې فکر کوي چې بس هر څه چې هلته فیصله وشوه په بل ځای کې چې دا شو دا هماغه دی، دا زموږ نه نه دی. د ټلیفون لاین کې راسره خره کوم دي، په دوه ته به هم ځواب ووایم که ستا خوښه وي. مهرباني. او په موږ او تاسو به هم بله صاحب، بله بله صاحب، مهرباني کوئ. السلام علیکم، د څیرو خاطر خپرونې ته ستړي مه شئ. بله مهرباني وکړئ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ډېره مهرباني، تاسو هم ستړي مه شئ. اول راته خپل نوم ووایه بیا ووایه. خیر دی، زه سید نه یم. قیام صاحب مهرباني کوه. سلامونه مو منه قیام صاحب، السلام علیکم. قیام صاحب ډېره مننه، په خدای به سپارو په مخه وکړه. بله بله مهرباني کوئ صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام صاحب، ستړي مه شئ. السلام علیکم تاسو ته، موږ ته او ډېره کې ته سلامونه وایم. بسم الله.
بسم الله صاحب خدای دې په خیر راواله زمونږ د ټول له طرفه وعلیکم السلام قربان تاسو ته ډیر خوښ یم چې تاسو مخامخ کېدم او باندې یو څه مې اوس اساس کړی د کانادا د خان او پر دې سات زما ډیر اساس راوړم غونډې وو ډیر درس کوم او وان چې بیا د خپل ځولې سات کوم خو کوم وي او خو به له ټولو دوستانو زمانه راوکم چې په تېر پروګرام چې زه نه وم راځي کوم کومه کړی د قوي دا د دوی له برکت د دوی په شهامت د فاکتور غږ ورته جهان ته د موږ مریض